लाहौर होटल का सेशन दफा सेमिनार ला दादा जरे खैर सुदान जी लीडर के जा सकते हैं लीडर को तो उसका पकड़ लीडर को तो लीडर को लाहौर में से रेगा बस काट रहा है सही सब देख मुंह भाई सब बन बहुत देखो प्ले नहीं बोलता पल हमें याद आएंगे वो कल याद आएंगे हमने किया यह जो भी किया रोके कभी उसके जिया खुशियां कभी गम भी लिया रोके कभी हंस के जिया ये पल مګ اوس راغلی دلې کې فور سټریټ ته کنه دا سو ته جوس پوینټ ته مګ جوس اور کول مله کړ ته جوس ته پرمیش کړ ته څه ویلو مله کا نو دا چې چل دي جمله اور درا غلی او دی وی جوس کو زمانه ملګرو حمزه خان او شیر خان او پیر سی نو دی وی جوس کو مونږ چې راشه خدل ته دا کس را لې کم چې دغه دی ویټر دی هغه وی چې مطلب تاسو سس کې سو مونږ ته ویش نه کس لیست سره هغه وی چې کویا کو جوړي اور بادام اور سٹرابری والے سب کچھ نو ما ورته وی چې داسې چلو وکړه چې ما ته ټول میکس راوړه نو دې دواړه خان دي نو دې ورته بیا وی چې موږ نه کوی که جوړه او میکس راوړه نو اوس تاسو وایه کوی که جوړ ته مونږ پته نه کې کوی کیا چیز دی نو ما ورته میکس وی ځان نه پاره چې هر څه به کې میکس وي که دې سره سی هغه ټول میکس کړي اوس تاسو په دې کې مې ورته وکړه چې ما ورته خو ویلي کنه دې ورته خو ویلي اس ملک سے وہ یہ سب نویشے سب بلا دا اور بس مکس پکے وا چاو جی ارس وی پکے جی بے دا ارمان نوی خدا زو اس تے ویم چکر دے راوڑی تے بے اٹ دنا دا انٹرویو وار تے او گورا چکا دی کی دمان یو غڑ پو کو کنا چ پک سٹرابری وی او کلے وی پکے ارس وی کنا او ٹولی ران اس کو زبر دے ٹولی پیسے زو لگولی اوس دې خاطر ته او دا ویډیو موږ غوا دا او دا ما 5000 روپۍ غوا دي چې دا به ختمه مو ده پیسې به ورکې 200 روپۍ دینو لګې په 700 کې پارچې 220 تو اډوانس میس کو جو 700 کا پارچې او مبارک ته سه دې پرچې مبارک پرچې سره بنول کې دا ګوره اوس ما وین کې شاف ټیس کو نور بچی کله شي راوړي چیک مشي بیا به پته وځي مرګرو زه په ځان نه بوښه چې ما سویلې دي زما دا غرو په ځان نه بوښه چې راځه سویلې دي زرس کوم ګر ډیر تر ما دي په ځان نشته چې دا غیر سره مونږ نه دی خو راخون زبل شان دي او نه بګي سشتي او ته به شه ته دوايي خوري او ری نه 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 شته مزیدار ګور زور اور دې مړه زور اور دې ګل اصل مسله چې دې ګر کجور ډیر زیات ده او دې دی ای او ری ټینګ هم دې دی روي منګ برګر ورته ته قسم نه کړم دی وای خلی دا وینې مال ګوره انې دقه دې ما خوړل له نور دن نه جی ورته به الټی کوما دا دې خمر د ګوره ماشا الله بیا دامس کم اورې خو برابر زیس مخ هینم کنه
I'm going to go to the house. پے پے گوگل میپ میرا وڑو مائی پارک نیئر می کنا ہاں پاشا پارک کو سپار کو 400 میٹر لاری وسی والا کنا نے لے کس مائی مائی کی طرح گرا شتا ہے بلڈنگ کری مائی کی دار ہے تا کنا نے کہ دی گاڑی ول تمائی یہ کھلا ہے یہ کیا ہے مادی یہ پارک کھلا ہے یہ پارک نہیں ہے کنا مائی پارک کون سا ہے مادی یہ پارک ہے دا کنا کہ لائٹ رون کی بخاری کنا دا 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 سیولی سے دا غٹ سے دا غٹ دا دوم رکھستا ये पार्क है ये जो लाइट दिख रहा है आपको इसके लिए हमने 400 मीटर वो डिस्टेंस कवर किया यार द دی پارک تیسی میرا وستی که نا سنگ خوختی شو که نا پارک و تا سرچ کن سنگ چی مگرانی کستو میگی چی پارک کم زیبون کن برای که زومی کن سبر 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 خواه دا اے اس پارک دا نخ کئی دا پارک تے آو دو مطلب روڈ با مسکی چی کم چوک تے خلق چی بکی با پیخور کے مطلب دنی تکی جو چی دا پارک تے دو خوڑی رو خاندل آو سو گو بزان رکی دو بزان دا پارک لکه مکه اولی بی پرده رای چه رقه پارک ده نه دیل پنجابین رقه پارکی نو